سلامونه مې قبول کړم نو ګورو هیله ده چې حتما به یې وختونه به هم په خیر وي. زه یم عبدالفتاح همدرد، تاسو ګورئ ټیکنیکل همدرد یوټیوب چینل. په دې ویډیو کې تاسو ته ښایم څنګه مو تاسو کولی شو چې جیمیل اکاونټ جوړ کړئ، یعنې یو ایمیل ادرس جوړ کړو. نو لومړی راځو له یو ګوګل اپشن خلاصوو. ګوګل چې کله خلاص کړو دلته ورته لیکو کریټ جیمیل اکاونټ. کریټ جیمیل اکاونټ او وروسته به سرچ باندې کلیک کوو. دا لومړی اپشن چې راغی ګوره کریټ ا جیمیل اکاونټ، دا کلیک کوو. دې له کلیک کېدا وروسته دغه سور رنګ چې د کریټ ان اکاونټ باندې کلیک کوو. کله چې موږ دا کلیک کوو دلته لومړی نوم لیکو. پیرس نیم کې لومړی نوم لیکو. مثال زه لیکم د حمید په نامو یو کس ته اکاونټ جوړوم، حمید. تخلص یې لیکم ودان. همداشان یوزرنیم چې دلته یوزرنیم کې به د هغه نوم مکمل لیکئ، یعنې کوم تا ایمیل ادرس ده. یعنې زه لیکم حمید ودان @gmail.com. وروسته راځم پاسورډ ورکوم. اوس ګوره دلته اپشن یې ورکړو وای سوري اونلی لیټر کارت د دې پورې باید وي، یعنې دغه کوم اپشن ایمیل چې موږ جوړ کړی ده په دې به خالي حروف وي. نو زه دا پاکوم، یعنې د علامې چینپ کې دا لیکم. اوس یې بیا درته وایي د یوزر نیم از ټاکن، یعنې دغه ایمیل باندې هغه ایمیل ادرس جوړ شوی ده، یعنې مخکې د ایمیل ادرس موجود ده. نو اوس د دې سره زه یو څو اعداد اضافه کوم، لکه مثال 200 شپږ اتیا لیکم. په دې هم جوړ شوی ده 2011 په دې باندې جوړ شوی. حمید ودان 2011 دغه @gmail.com دا ایمیل ادرس شو. راځم دلته پاسورډ ورکوم. پاسورډ باید 8 حروف وي او غټ حروف، علامه او نمبر باید کارول شوي. دلته زه یو ایمیل ادرس ورکوم. کولی شئ چې وروسته ایمیل ادرس تغیر هم کړئ. په کنفرم کې د پاسورډ تکرار بیرته ورکول کیږي. راځو په دلته شو پاسورډ باندې کلیک کړئ چې دواړه پاسورډونه باید یو شی وي، کوم تغیر ونه لري. نو اوس نیکسټ کلیک کوو. د نیکسټ کلیک کولو وروسته دغه نوی اپشن راځي. لومړی تلیفون نمبر، دلته باید تلیفون نمبر ورکړئ. هیواد خپله انتخاب د بیرغ څخه مو تاسو معلومې کولی شئ دې څخه هیواد هم ورته انتخاب کړئ. خو داسې افغانستان ده، خپل هغه افغانستان انتخاب ده. فون نمبر کې به دلته خپل تلیفون نمبر ورکړئ. په هغو تلیفون نمبرو باندې چې دغه ایمیل ادرس جوړوي. زه ورته لیکم همدا شماره. د شمارې له لیکلو وروسته راځم دلته ریکوري ایمیل ورکوم. ریکوري ایمیل هغه ایمیل ده، دلته باید تاسو هغه ایمیل ورکړئ که چېرې تاسو څخه پاسورډ هیر شي، ایمیل کې څه مشکلات رامنځته شي، غواړئ چې ایمیل بیرته ریکوري کړئ او هغه ایمیل بیرته لاسته راوړئ. دغه ایمیل په ایمیل ادرس په واسطه باندې کولی شئ هغه ایمیل بیرته لاسته راوړئ چې پاسورډ هیر شوی وي یا څه مشکلات پرې رامنځته شوي. نو دلته یو بل ایمیل ورکوم چې هغه ایمیل تیار مخکنی جوړ ده، حمید ودان 288. دغه ایمیل ادرس باندې زه کولی شم چې بیرته خپل ایمیل ریکور کړم. نو راځم له هغه وروسته بل اپشن چې ده د بیرت ډیټ ده. په کومه میاشت کې جولای د شپږم کال چې ده 1996. جنډر ورته انتخاب وو که نارینه‌یي میل او که وناسو له ډلې فیمیل میل. اوس په نیکسټ باندې کلیک کوو. غواړئ پاسورډ ذخیره کړئ یا نه ور پاسورډ هېڅکله مه ذخیره کوئ. دغه یې اګریمنټ دی. دا په تفصیل سره در ووایاست خپل د ګوګل اکاونټ د ایمیل ادرس قوانین دي. یعنې زه غواړم دا قبلوم دغه قوانین. آی اګري، زه موافق یم. دا کلیک کوو.
دا د ایمیل ادرس جوړ شو. ایمیل ادرس جوړ شو. د ایمیل ادرس خپله د موږ چې ده اوس کوم دا سر کې ښکارېږي حمید ودان 2011@gmail.com یوزرنیم یې ده حمید ودان. دغه ایمیل ادرس جوړ شو. اوس نو تاسو کولی شئ له دې ایمیل ادرس څخه استفاده وکړو.